شرمېدلو بې غیرته د ذلیل بچو درې نه را روانو منو زه لارۍ کې مخکې سیټ کې ناست نو د متنو سره لارۍ ودرېده وی چې یو ملک زوی ورته آواز وکړو چې کلندره مخکې سیټ اوزګار کا دمه یې در سپې راوستې وه نو هغه یې کېنوله پکې نو کلندر اوس ما ته هم ګوري او هغه ملک زوی ته هم ګوري ویل مخکې سیټ نه دی اوزګار ویل کوس کسې دا څوک دی زه م اوس غلی ما ډرایور ما ته ګوري او د ملک زوی که خدای پاکې یو ملک پاتې نه کړي مال ورته چې دې خوا راشه چې ملک زوی داسې لارۍ طرف ته راغی ما ته یې داسې وکتل وی جي دا زنانه ده مخکې سیټ ما دا خو زنانه نه ده دا خو شاملات ته دا زنانه ده که ستا موري ستا خوري ستا ښځی خو زه به ورته سیټ پرېږدم راځه پې کښېنوه او که دا 15 لکه خلکو بیګام کتلي نو راوله په دا منځ کې د سړو کېنوه چې دام خوشحاله شي او دا سړي م خوشحاله شي خیر وروستو یې چې کېنوله نو ده ورپسې خړ خړ کته نو ما لارۍ والا ته ما ودرو چې ویې درولې ما هلکه خبره واوره هغه را منډه که چې ګینې سیټ ورته پرېږدي مالته خو یې ککړه کونه پرېښوې خوار شي دا در نه روانه شو شرمېدلو بې غیرته د ذلیل بچو که مسلو کمیناو داسې خپلې ښځې نه هم چېرته ډولۍ ډولۍ شوي دي هغه ښځې درته سپی ښکاري چې کومې په کورونو کې ناستې دي او ستاسو حیا او عزت ساتي د دې قوم مزاج دا دی لکه یو سړی و پخوا به دا اینده وې په دې بازار کې داسې ګرځېدې لکه اوس دا مسلمانانې چې ګرځي داسې به پخوا اینده وې ګرځېدې نو یو سړي په هغه اینده وې داسې په دې ځای چونډه یې ولګوله او منډې کړي جومات کې په مانځه ودرېده نو آئنده ولاړه او یو سپی ته یې وویل چې او سامنے جڑا آدمی کھلوتا ہے اس نے منی چونڈی پری ہے نو سپی ورته وی هغه آئنده وی ته چې او ته نماز پڑھ دے وی چې بڑا وڈا جوانا مر گئے ایک کام بھی کر دیتے وہ بھی کر دے رنا نو چونڈیاں بھی مار دے تے نمازاں بھی پڑھ نو خپه نشئ تاسو دواړې غاړې وهئ هسې دا دې پورې درته یم د په شکال چنډخانو ټغېږئ ما چې دا نیچي ولې نه نیچي خو به دې نیسي که نه زه چې جیل ته لاړ شم قسم په خدای دی چې ما مزي وي د جیل خلک الواګانې په ښې وروړي دا دغه نه دي دا قیدیان نه نه قیدیان ای په پاری پور کې الواګانې په خولې ماله به راوړي او په کوواټ کې باغي الواګانې په خولې مال زه خو جیل زه چې چرته یم په مزه کې به که دوزخ ته یم هم تاسو د خدای را سره کې په مزه کې به دې خوا وګورئ جیل تل کې مې تقریر وکړو او دا مې وویل چې واورئ د پاکستان حکمران طبقه د جشن پاکستان په شپه باندې د صدر په کلب کې بربند ګډي او داسې ګډېږي چې د ښځو پرتوګونه یو بل سره بدل شي د صدر کلب مې ویلی و د غیبي ملایکو ولیکل چې صدر کلب نے صدر ہاؤس جوڑ کہ صدر ہاؤس جوڑ کو نو توہین صدر شو نو دفصول مارشاء اللہ کی زونی وما دادا یحییٰ خان پوائے چوینی کوارٹ جیل کے وما چھ بیا مارشاء اللہ عدالت تا پیش کر میں تادہ سے چل کرے معلومہ خدا ندی ہے صدر ہاؤس مانا دا صدر کور کے پاگل او بربند ډانس کیږي ما دا نه دی ویلي ما کلب یاد کړی وی چې دا د بزرګانو لیکلي دا څلور واړه بزرګان را سره پی او یو را سره مجسټریټ هم پیش ما ته وګورئ ما ته مال بچیا تاسو په چا وړېدلي نه
ماشاءالله عدالت تماوي چې دا سلور واړه دروغ وي وی کلمه تیر کړه مال د دوی پښتنو مزاج د کلمې په دروغه تیرو د دوی عادت وی چې پھر کیا کرو مال بار نه درې کانی رو واړه په درې کانی دی له طلاق ورواچوا چې دا لفظ د ویلې چې کانی بار نه روغخته سی ډی والا وی چې مولانا صاحب لګ زما پانسی کولو لم خبره جوړه کړی چې تاسو نه طلاقیان خو جوړ کم میجر ورته وی چې یہ مولانا صاحب جو کہتے ہیں تم ویسے کرو بس پندرے کھانی میں واچول پر سلورو واڑو مجسٹریٹ نمبر را ہے ما تیل ما کو نوے وعدہ کڑے دیو ما چنوے طلاقی سے خبر داغا میں ورواچول ماتا ماشاءاللہ عدالت ہوئی چی ابھی مالک جو کہ چاہو کرو تمہارا ہوں جو کہ چاہو قید ہو یا جرمانہ ہو جو آپ کی جی میں آئے سلور زر روپے جرم کم اور پمیزبان دے سلور زر روپے واغستے اور بیارانات کڑے ہوئیستے تو یہ خبر پوئے گئی چاته ویلې شي په دې منبر در تار څه ویلې شم کدی لارې ته شم بیا در تطرخه خبرم نشم کولی چاته بچو کسو پکور کې ګډیږي وای بستا څه کار دی مونږ سره یو سیږي خړا لعین هغه ته وای خړا لعین ناغه چې خزه بوډه دا پټګډګی نشي سورول نو لوري سوره کړی الګا دا څه کوي بچی ہے یہ بچی غټه میخه یوې بچی داغه شرمېدلې قوم اجمه مونږ کې مې مالکه کزه جیل تلاړه مې یو आवाज وکړ بالکل مونږ د پسی مال په آرام کې استاد د جمعات کې چې څومره ناسي په ایمان وای کزه بوت لمر پسې براشي مړه په دې قبر شکرې نه ما پسې خدای ته ګورې مرضی او زوم نظم زکا ما حضرت وی چې څوک معبودی داغه جنازه بیا زکو مالدار راغی زه د چرګي چرګانو ته تاسو کوم او غریب راغی السلام علیکم مولانا صاحب خیر جی ډیر خیر نور الحمدلله په دې به مونږه جنت غریب راغی اختر دی مبارک شه خلک چې غاړي وزي که خیال وکینو هلکه دا چلم دغه یو مخداس بیا داس بیا داس بیا داس بڑا رب دې خپل لراوځي غریبانو دې خدای دې خو بس اډو عقل پکې نشي هلکه خدا سي غاړه ورکاو بس لاس ملا داس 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 غټ راغی السلام علیکم په دې خار کې تاسو د زمارونه بازي وګورئ چې دا څه سره وګورئ کنه السلام علیکم دا څه به ورته لکه د ټپوس وزره او پړه پي دغه شان صحابه بیان زم چې د جمعات کې ناس دي اوس ما سره یو خوړ وې دوبو چغلوک ټول مې پیچت او په دې اٹک سین کې به ورچو زئی او بیا مان در ټوپ کړی وې چې زئی روک شي چاډو خلاصې زما بجلیګر کې د جمعې مونږ کول نوالتا هغه فوجي زیاده نو یو اس بي او پکې راغلی هغه چې دلته د جمعې مونږ بند کې خلک ډیر راځي جګړه شو ماته دا تاسو غوندې خلک وایي چې مونږ در سره یو بالکل لکه اوس تاسو ته الکه تاسو چا سره یې ټول د جمعات کې چې ناستي نه تاسو ټول وایي تاسو لا سجد کې چې ما سره څوک نعره تکبیر
وګورئ که زه جیل ته لاړم بیا به څه چل کوي ما ته پته زه څو ځل جیل ته تلم یو راپسې نه ما ته یو ملنګ یو کور ته ودرېد خیر راوړئ خدای مو بخښه ویلې نه دا پاتې ویل دا کور ما ته وړاندې معلوم ما چرې په پردي ایمان توره نه ده کړې خپل ایمان دې راکې خدای پیدا کړ اوس هغه رؤیت هلال والا ګوره میاشت اله ګوري چې دوی ته په دې سپېږمو کې ورننوځي ځکه چې د کراچۍ په پلازې کې خو میاشت دننه نه ځي او دې خوا وګورئ میاشت ګوري څوک میاش ګوري څوک اوږي تږي نهر بربند معززین میاش نه ګوري بنگلو والا میاش نه ګوري بنگلې د وی سی آر ډي پی هغه میاش نه ګوري د وی سی آر ډرامو کتو والا میاش نه ګوري میاش دا تاسو مونږ غوندې خوار سپیره اوږي او تږي نهاري ګوري ٹھیک شو بیا خوار چې میاشت وګوري داغه بیا رسېږي کیږي پلازې کراچۍ ته داغه شهادت څوک اوري ته خو نوتیا کې دغه څوکۍ ته ورشه تانیدار ته چې ما میاشت کتلې ده دا دلته چې ناست دي ما میاشت کتل ها شیخ غریبو یریږي چې جوړ څه دې کتلې دا څه ده کنه دا شیخ غریب منډه کې چې اوس مې الټاونه نیسي بیا کم چې د دوی تالی سک دي د دوی تالی سک ناغه بیا وایي چې مونږ ہر حال میں حق بات کہیں گے ممبر نہ صحیح برسردار کہیں گے ہر حال میں حق بات کہیں گے ممبر نہ صحیح برسردار کہیں گے منگا شہادت ہے کلموں کے ورطہ چاڑو منڈم اور گراز والا ورکم چ سبا رو جلا سبا اختر دے الحمدللہ سمر زمونگ د صوبہ سرحد دنیا چدا 80% 90% مونږ سره اخترم کې او روزم ٹھیک شو غاز ورکم دوی څه وایي دا یو سوشل پسندي دا یو سوشل پسند مليان دي حکومت له مشکلات پیدا کوي یو سوشل پسند دي هغه ته چې یو ستنواله سمېږي نه چې ټول رازونه دې کولاو نه سمېږي ول توبه عزیزانو تاسو پولیس نه شکایت مکوئ ځان ته وګورئ د خپل ګریوان کې دا تاسو سال جوړ کړی دی 24 غنټې غول په سر تپای کنه تپای 24 غنټې په واده کې وګوره تاسو سال جوړ کړی هغه دزي دا کلاشن کوپونه نن چې حکومت مهرباني کړې ده ارد شاخه تا خایز ویلې کلاشن کوپ ور کړی نو واده کې برامه ده د بالا مړې پته چا بلا شلخه تماچ کوړې پیدا کړی تاسو سال جوړ کړی په ملک کې جواری څوک کوي دلته جنازه پراته یو دلته جواری کیږي وی خان درته د خپل گریوان کې وګورئ عذاب سغونډس کې نه دي چې د پاس نه راوريږي غونډس کې نه دي سچ در سره کیږي پتا کې په خپل ځان خو شریعت راولا په خپل کور خو شریعت راولا
خپل خزه او لور خو شریعت راولا دا خو کا اوس دا خبره چې زه کوم دې قوم زه معاف نه کړم دا قوم قرآن خوري چې د بجلیګر مولا په کور کې وی سی آر دی قرآن وای دا قرآن دی اور میګ مات کا خدای دې تباہ ما خو د وی سی آر تر اوسه پورې شکل هم نه لري د لږه څه بلا ده شکل قرآن خوري چې د بجلیګر مولا کور کې ټلویزیون دی که زما کور کې ټي وي یا وی سی آر رانه وته نو بیا دې زما په اومه پیړۍ لعنتی چې زه به دې قوم ته بیا تقریرونه کوم تاسو خیال راکړئ بیا دې قوم زه معاف نه کړم قرآنونه یو خوړه په دفترو کې چې مولانا صاحب لور کالج کې سبق وایي زما لونه دا بالا مړی خلکو ته پته ده دې کوڅه کې پیدا شوي دي او دلته لوی شوي دي الحمدلله کالج خو څه کوي چې پیلی او دویم جمعات هم رانه په سکول کې نه دی دا ستاسو چیلای چې زی او راځي کنه کله دا چلتي کله دا به زه پرېږدم نه پرېږدم بم نه چې زما دا ژبه په دې خوله کې ګرځي او ما تاسو پرېښوئ نو زه به هم د سړي زوی نه دا ما ته چې څومره ناست دي په ایمان که په دې پوهېږئ په دې اړو پوهېږئ نه چې دا بیت المقدس څه ته وایي او قبله اول څه ته وایي او خدای خبر پته نه لګي چېرته جومات به وي نو دا هغه یو دا خدای قمقلونه وایي هلکه ته نیت چې په مونځ کې تړې مخ کم خوا کې وایي امام ستا نیت چا پسې وایي امام پسې وایي د امام نیت چا پسې وایي محراب پسې وایي د محراب نیت چا پسې وایي مکې مدینې پسې د مکې مدینې نیت چا پسې خدای پسې دا قمقل تاسو وای په ایمان چې دا سمره دی جلسه کې ناشتي خپکیږي ما که خپه شي داسې خپه شي لکه زما پلار چې خپتلې دی قبر ته خو بس برافات ته الوعده او کیر دی او شربت ته او خورا او سټاو لاس چتکاو د خزو کار دی ویلا په بدیره باندې ارواګانې ناشتي دي لاس چتکې چې دا والی او یويس په بنیره لا الوا ده کرا ارواګانې کمزې کینی خدای هم سټاو بس روح دو ځای دي یا علیین ده یا سجین ده لاړو بیا بنیرو ته نه راسي دا هغه قمقل دي لکه ماته یو ورځ د شب قدر شپه وه خلق خیراتونه کوي یو راغه ماته وی چې راج کې پکانا بکاره مولوی صاحب صدر کے زب بجلیگر کے امام مال سارے میتا پیچھے حلوے آیا حسن تے انہوں نے منہ پھکے حسن نا تو انج کر کے ایک سیر گوشت لے کے تے انہوں خوب ٹماٹر تے سبز مرچیں باغ دے پن کے تے لیا کہ تیرے مردیاں دے منہ جڑے سلوٹ ہو اگر اشتیا بیگا ڈونگا ڈا کروڑ سار مانا تپوس کئی چې مولوی صاحب راتی ہو گوشت کچھ اچھا ہے مال گوشت نو تا چھوڑ پیو تیرے نو میں نے خواب ہی دیکھا بڑا خوش ہے کہ یارا کتنے دنوں سے میں حلوے کھانا منہ بڑا پھکا ہے آج تنے بڑی مہربانی دا قوم ترو سپوری دام نہ دے پوئی نہ خزی پوئی دی اور نہ سڑی پوئی یو پادری سوالو کو په یو مولا زتا سرلان دی او خپې پاس وړندوم او درته وایم چې خدای شته که نشته ته وګوره چې ته وایې چې شته که نشته یو تړک سره زه تا نه ټوله نشه وباسم که نه دا په دې بازارونو کې دا کوم داسې داسې ګرځي که نه دا د یو تړک دی خو چې تړک شي په دې غوږ څو شوی نو دی سمزا کمکل بچیا کوک ولی زی تاله د سړیتوب چل نه درځي ما ستاسو ایمان لیدلی نه دی د سن 65 په بمبارۍ کې
ओए तू किधर गया है? जी मैं स्वाद गया है। क्यों? वो चाटियां वस्तियां बेड़ा तबाह हुए जो हड़म बोंदे तो सारी दुनिया नु तबाह कर माता सुपी जन्म ना पदे खबर पोई गई दूसरे स्टैंप दे काबिल एतराज तकरीर करने से केस दर्ज करके तफ्तीश शुरू हो गई। किस चीज की तफ्तीश? बिजलीगर मुला काबिल एतराज कर मैंने करी काबिल एतराज तकरीर माकसन दी गई वो काबिल एतराज खबर कौन ना जो डॉक्टर है मां सरा गोड़ा चीनी निश्ता कोनेनो स्तंदा और सोक चिराजी वहम बेम वर्त पकोनाटी की लाश के दर्द गई काबिल एतराज फजयम न जो डॉक्टर है पमा का सोक एतराजों के स्तंदे वाले दे सड़ी तो वाला दाव बेवकूफी ही बकन भी भाई पर डॉक्टर संग एतराज के बेड़ा दे घर क्या बेस्तरी न जोड़ेगी ना जमुंग दखदी किसा चेदर तोकड़ा बेर लेचे वाला और अधिक खार तरातला मुंग कोरता नो पस्पिना ताना बांधी द कस्टम वाला चेकिंगो कदे ख्याल करी पदे रोडू नो बांधी दा पुलिसम वलाड़ियो कस्टम वाला वलाड़ियो उसला वलाड़िया तासो तपाता एर लेचे बेर लेचेला वलाड़ी आज सुख पीजी अगी तदासी कई मां होता होने चिप्योर शी कानून दे लास के वाग नारी खजिम जान सारा कस्टमणी भर्ती कड़ी दी खजी उस को मुबारकम शाह द खजू पुलिस हम जोड़ी दी द खजू पुलिस मावी च कथा सुचरता जड़े मड़े वी का ना न मिर्जा गणे भर्ती कई वैसे ځکه میرزاګڼه ښځه زړه پکار ده هلکه تجربه کاری او ځوانې به په سپاهي توپ کې برتي کوي د ښځو پولیس جوړي نو د کسټم کې ښځې وي لارۍ ته راوختې نو په خلکو یې داسې لاسونه وال چې څه خو ورسره شته نه داسې نو دا زمونږ دا خپله بوډۍ چې ده نو دې ورته وایي چې بچې دا نور چې دام کې لږ په مام یو چوف وکړه هغې ورته وایي چې دا جوړ میاګڼه ده دم اچوي چې دا نور چې دم کې نو په مام یو چوف وکړه کسټمره په خندا شوې ده لارۍ نه یې منډه کړې ده چې دا څه قمقله پکې ناسته ده دا ستا ملک دی دا ستا وطن دا د کوچیانو کار دی یو کوچی بل کوچي ته وایي چې فتح خانه وروره هغه وایي چې کعبه دې خدای بخلی وي نو اوس به ورته ناست وي جمع یو سخته یخني وه سخته یخني وه نو دوی ورته ګرمېده چې ورته ګرمېده نو دوی دا خیال کړی چې جوړ دا د مرګ نه وروستو به په قبر کې اور خو وي نو ځکه چې یخني ده ډېره چې فتح خانه وروره چې وی کعبه دې خدای بخلی وي نو اوس به ورته ناست وي ګرمېږي به او چې کینې دا اور به هلته وي او دا هغه بېوقوف قوم دی بدبخت کمبخت چې دوی دا زیارت ډالۍ څه مطلب دی د زیارت عرس څه مطلب دی دلته دا زمونږ یو زیارت دی دغه کال کې چې عرس کېږي دا زمونږ د بالا ماڼۍ دا لپنګانې کوي نو یو شپه د نکریزو وي او ښځې راشي صاحبه شمې ممې په دغه کې لګولي او ورشي او بابا ته رستو په قبر په دې خپو باندې نکریزې وتپي وایي دا د بابا نکریزې او دا تاسو ما غوندې سنډاګان ورسره وي خفه نه شئ یو سړی مونځ نه کولو ښځې په زور راواستلو جومات کې موچی وچیچلو نو چې کور ته لاړو ښځې پسې کوتک راواغستو چې ما تا ته ویلي چې دا جومات په ما راست نه دی او دا مونځ تندی مې ورته ایښی نه و چې موچی وخوړم نو عزیزانو عرض مې دا و چې دا مونځونه وغیره زمونږ چې دي دا په مونږ راست نه دي ځکه د دې هغه بنیاد چې دی هغه مونږ پېژندلی نه دی یو سړی او تاشې کولو کړتې گئی ما یعنې زه لرې کې ورکېږي ورک شي په سترګو مې بد لګي د ده بیړي غر کشه چې دا جلسه یې کړې ده تاش کوي چې تاش کوي نو
غواګانې پردي پټي ته ور روانې شوې. نو دې تاش دا شي او یا خدای راوړې یا خدای راوړې یا خدای راوړې یا خدای راوړې. یو خان نوکر لګلې دی کلی ته سکار پسې نوکر واپس را منډي. خان ورته لاکار دیو کوي نه ویلی ولی ول دا کلی خدا سے ظالمان خلکو چې په خدای غواګانې سرولې. ول ما وی چې خدای خبر چې په ما بڅ کوي راشه تخته. نو مونږ وایو چې یا خدای امریکا تبا کې یا خدای امریکایان مونږ منبران کوو یا کني کوو. امریکایانو له ووټ ورکو امریکایانو له حکومت ورکو یا کني کوو. مونږ خدای پاک چې مونږ په استماته وای په ایمان چې زه د سړی په ځای خر راولم او لور ورته نکاح کوم. دا ګناه د خر ده که زما ده. نو مونږ چې خپل نکاح خر سره په خپله وتړو نو د خر کار څه دی؟ لتې وال. نو بیا جاړی ولې؟ تا سره د اسلام غم نشته. د اسلام ته وایې سینماګانې په دې سینماګانو کې به سپي ګرځي. که زمونږ نوجوان طبقه غیرت وکړي او د سړي زامن شي چې نظم سینماله په دې سینماګانو کې به سپي غول کوي که نه به کوي؟ دا بیلیټ چې دی بیلیټ نن سبا هر یو د سور بچی چې راپاسي د بیلیټ دکان وباسي. ټیک ده دې بیلیټونو باندې به دا د بیلیټ ډنډې به د بیلیټ مالکان په ځان ومنډي. خو که د قوم بچي اتفاق وکړي چې نه ورځو. ویډیو گیم سرک ته به خلک راوغورځوي که د قوم بچي ووایي چې مونږ نه ورځو. میوزیک سنټر راشي ټول د سوټمارې زامن چې میندې د ورځې سوټې تپي پردی جامې وینځي. دا هغه د پلشتې اولاد دا د سور بچي دا د سړي زامن نه دي. دا د سوټمارې زامن مازیګر زه ګورم په بالا ماڼۍ کې یو وی سی آر په اوږه کړی او یو ټلویزیون په اوږه کړی چې ما ته وګوري داسې غوندې چلو کي او منډه وی او تېرېږي ټوله شپه. مورې پردی سوی د مورې توره شړی لنګ او د لور کاسیر یې څومره درنګ دی. دا د سوټمارې زامن ټوله شپه دا ګوري. که دا د سوټمارې زامن قصد وکړي چې زمونږ مور څه کوي او دا مونږ څه کوو دا میوزیک سنټرې به ټولې تباه شي که نه به شي؟ آخر څه د سړي زامن خو تاسو هم شئ که حکومت خو داسې خدای راستی که راولئ چې درته اسلام راولي او دین راولي او مذهب اخو سوچ هم مه کوئ. بس یو ټکي اخري واورئ. یو عاشق ته چا وایي چې بېقراره ډېر یو جي ډېر بېقراره ورته وی زړګي له ډاډ ورکه په خپله مدام به څوک ډاډه کوي ویشتلي زړونه. زړګي له ډاډ ټول وایي تاسو ټول وایي خوله خوځوه خوار شي. زړګي له ډاډ ورکه په خپله مدام به څوک ډاډه کوي ویشتلي زړونه. نو دا خپل ځان په خپله ټیک کوي. نه خدای راستی که حکومت ټیک کوي نه خدای راستی که مونږ ټیک کوو. مونږ ځان له درته داسې په تاق کې ناست یو چې کله به در کې غټ سنډا غځېږي مونږ هم درته په سوړو کې تاسو وایئ چې تا پلار مړ شي او ماله راشي او ستا څومره کفن لګي چې څه وایم 40 غزه اوس ما نه تپوس